करेगा ना। राजू नेक्स्ट जाऊ सर दे आइटम क्वांटिटी एरिया टोटल मतलब दुकानदारी हिसाब दे सही था सुपर स्टोर दे मॉडल दे आर सी दे सही था मतलब ये कस राजी आइटम अखली सुमरा अखली द कमजगी दे एरिया या एड्रेस हम तासो ते वेली शे सही था और टोटल 100 रुपए दी की दावा तो सिर्फ एंट्री के दावा ऑटोमेटिकली पखपल अताता जवाब दर कई तरीका कार से वो बली के इक्वल इफ ब्रैकेट शुरू كچرتا کې دا آیټم کچرتا دا آیټم مساوي شو د چا سره مثال دا آیټم په خانه کې اوس بل خالد اسم نشته ما چاولی کو ډي وي ډي دا آیټم په خالی خانه کې کتا ته چا آیټم ولي کو ډي وي ډي کوټس کاما د دې ډي وي ډي کوانټيټي را واخلہ درې دي سلور دي لست شل دي ضرب وتور کا ما دې ډي وي ډي قیمت سو ده 200 روپیا 300 خوش اور باندې بس دې یو پر زموږ فرمولا ده بس دا یاد کې ان شاء الله اس مسله نشته او دا ډېر خپل فرمولا دي ښا ګورئ زه تا وایم چې ایکوال اف بریکټ شروع کچرتا کې دا آیټم په دې خانه کې مساوي شو چې سره ډي وي ډي سره انت ته چا ډي وي ډي ولي کلا کوټس کاما ته دې ډي وي ډي کوانټيټي را واخلې او زره بو توګه په 300 کې یعنی دې 300 لا کوتل ته ولي کو 5 5 لا په 300 کې زره ور کې 400 نه پیسې جوړې دي لا به تاسو 2 روپۍ دې کاش شو ٹھیک شو وزم چې ما سره دکان کې واسه ډي وي ډي دا بل سم را سره شتا کام اف بریکټ شروع کبیا دا آیټم مساوي شو چا سره د ماوس سره کله دا کې آیټم په خانه کې تا چا ماوس تولی کو کوټس کاما د دې ماوس کوانټيټي را واخله چلور دی لست سو ماوس دی زره بو تور کا 150 کې دا 150 د یو ماوس قیمت دی چې دا یو نیم سل قیمت دی د شلو سو کې نو د شلو لپاره په یو نیم سل کې زره ور کې تا ته وایي 2 روپۍ شي پوښه ور باندې کلس آیټم یې لسوري کې کشل آیټم یې شل ویل کې سونه دي لیکل سم چې کرانو دکان یو دا د لسټا کې نه دا 500 او دا بسکټ او هغه نه لیکل کی کنه ته کم یو راغله دا 500 والا چې دا د شلو والا دي کنه ګران دا سی یو مطلب کاروباري چې هغه غړ غټ آیټم یې لکه غوړي شول وریجی شوي وړه شول لکه دا سی سیزونه پوښه ور باندې نو اوس ما سو آیټم مو لیکل لکه سو آیټم ما فارمولا کې ولیکل نو دو بریکټې په باندې کوي 1 2 کله شل آیټم ولیکل شل بریکټې په باندې کوي او شور باندې انټر کا جواب سره هو ته ولې غلط شو څه غلطي مو وکړه غلطین دا وکړه چې موږ لا چا خرڅ کړی نه دي نو ٹھیک شو اوس یو کسٹمر رالو الګا سری په کار دی ماوس سونه ماوس اخلي 12 23 چرته وړي دیرتا 3450 روپۍ شو دا ولی چې ما د ماوس قیمت پر فرمولا کې وته مخکې نه لیکلې ده څه قیمت مو ته لیکلې ماوس ته وګوره 150 نو 150 لپاره په 23 کې زره بر کو ماته 2 روپۍ شو خو شور باندې بل آیټم ما سلی کلو پېښور ته وړم بل جواب پیرا نه کو ڈی وی ڈی سپیلنگ میں غلط کو ولی ما تا وای چې ما تا په فرمولا کې څه خود دلی اغه سه حساب ما سره میچینګ ونه شو نو چونکه زما سره جواب د دې خبرې نشته دا غلطی ما زکه وکړه چې تاسو ته پته ولګی چې یې خې کوم دا مدل تا وتا سپیلنگ ټیک کې ها ڈی وی ڈی ډایرکټ جواب 9000 روپے ولی ڈی وی ڈی وی ڈی قیمت ته ما په دې فرمولا کې خود لري کې وډی وی په 300 ده نو د 150 9000 روپے راځي پوه شو باندې مشکل خو نه ده خود دې دواړو آیټم نه علاوه نور دا نه پیژنې که پرز غته وې چې زما دکان ته بل آیټم هم رالو زه بس کله پرمولا بیا لیکم نه لیکم په دشته پرمولا کې وته وته چینجز وکړه ډبل کلیک دا بریکټ لري کا کام اف بریکټ شروع ته بیا دا آیټم مساوي شو چا سره بل مارا وستو پرنټر مې راوړو کوټس کام د دې پرنټر کوانټيټي راوخلا او ضرب وته ورکا 6000 کې دا 6000 د یو پرنټر قیمت دی اوس آیټم درې شول نو زبر درې بریکټې ولیکم 1 2 3 درې بریکټې با باندې کا وګوره ها سو 120000 روپے پوه شو باندې نو نوې آیټم په دې طریقه تاسو ټیټ کول شي لکه پکې خواږه شو صحیح ده ما ته وایي سو کسٹمران دي کنه آی نیډ ډیسکاونټ ډیسکاونټ را سره وکړه نو دا به څنګه نو زویم چې هر کسٹمر راځي
که غریب او کمالدار یې صحیح ده زه به دې ټولو سره 5% ډسکاونټ کوم. نو اوس ګورو چې دې کسانو سره زموږ څومره ډسکاونټ راځي. مساوي ټوټل روپۍ به راواخلئ زر به ورته ورکړئ په 5% کې په سلو کې ورته 15 روپۍ معاف کوم. نو په 2 روپو کې څومره راځي ډیوایډ بای 100 172 روپۍ ډسکاونټ دې سره وشو 450 دې سره او 6000 دې سره چې څونه ډېره سودا کوي هغونه به ډسکاونټ سره ډېر دي څونه کم کوي هغونه به کم پوه شو ورباندې. نو په دې طریقې سره تاسو ډسکاونټ هم کولی شئ. مشکل خو نه دی لاړ شم که بس یو به بله وکړو صحیح ده. ښه دا حساب خو برابر شو. اوس راځو سپلای کوو. مثال هول سیل دکان دی کمپنی دا هر څه چې دي صحیح ده. ته وایي چې لکه زه سپلای کوم د دې منیجمنټ به مونږ څنګه کوو کومې ایریا ته زمونږ څومره ګاډي لاړل د څونه روپو مال دوی وړو دا معلومات به مونږ څنګه او د دې منیجمنټ به مونږ په ایکسل کې څنګه کوو. ګورې وته ایریا ګوډس فرایس سواد دیر ملاکن وغیرہ وغیرہ لیکلی شئ. څونه ایریا ته تا خو پته لګي که نه چې زما کسټمران په کومو کومو علاقو کې دي زه مالونه کمی کمی ایریا ته وړم نو هغه ایریا به ټول دلته کې ولیکي. ټیک شو ګورې وته ښه ګوډ پیژنئ که نه څه ته وایي سامان ته که خطر خطه وایي که نه نو دا ایریا ډېره زیاته ښه ده که نه داسې به وایو. دلته خبره ده ایس ته د ایس دې غټه لانجه جوړه کړله صحیح ده. نو ایس چې رالو نو دا سامان ته وایي د ټرکونو به هم لیدلي که نه علي ګوډس ټرانسپورټ کمپنی هغې څنګه ویلې چې علي چې سامان دغه چې ټرک چې کوم دی هغه ډېر ښه دی یعنی دلته خبره د سامان ده. ټیک شو نو دلته چې داسې حساب دی دا د سامان خبره کوي. نو ګورئ زما دوه ایریا دي سوات او دیر په دې کې زما سره کسټمر دي خو سوات خو ته وړه ایریا نه ده یو کلی خو نه دی که نه غټه ایریا ده او په دې سوات کې بیا مختلف کلي دي په دې کلو کې بیا مختلف مارکیټس دي په هغه کې بیا زما کسټمر دي نو قصه ډېره اوږدېږي. نو ماته وایي چې په سوات کې پلانکي کلي ته پلانکي دکان ته مونږ مال پواله نو دا خو تا ته وایي دونه مال پلانکي کلي کې دغه دکاندار ته شو دونه پلانکي کلي کې دغه پلانکي دکاندار ته شو نو دا قصه ډېره جاخه نه ده. دې لپاره ډېر اسانه طریقه شته ده ته صرف انټري کوه چې سوات ته ما دا مال ولېږو د دونه روپو سامان زما سوات ته ټرانسفر شو څنګه کېږي وګورئ قصې ډېرې خو اوس یې پریکټیکل وګورئ چې ښه پې پوه شئ. نو مساوي سم ایف بریکټ شروع که چېرته کې دا ایریا رینج آف ایریا کاما کوټس د سوات سره شو ځکه هلته کې نمبر د سوات دی کوټس کاما د دې پرایس کالم نه د سواتیانو روپۍ راواخله. سواتیانو مطلب نه چې سوات خلکو روپۍ والي یعنی دا دکاندار زما مطلب دی ښه روپۍ راواخله او جمع یې کړه بریکټ بند انټر جواب څه ووته اټس مین چې لکه فلحال لاسه انټری نه ده شوې سپلای لا ما سټارټ کړې نه ده خو دا هر څه ورته ریډي کوم. بیا مساوي سم ایف بریکټ شروع رینج آف ایریا زه پر رینج کاما کوټس ایریا زما سره څه ده دیر کوټس کاما د دې پرایس کالم نه د دیر روپۍ راواخله او جمع یې کړه. ټیک شو هر څه صفر دي سهار شو ګاډي راله په نمبر ودرېدل یو یو کس به راځي که نه ډرایور هلکه چېرته وړې مال جی زما خو دیر ته دی څه وړې ما سره سی پی یو دي نو زه به هلته بیل چیک کوم د دونه روپو سی پی یوګانې ورسره دي نو دا روپۍ به اوس چېرته جمع کېږي څه غلطي مې وکړه ایریا ده مڼه ایریا کې ما پیسې ولیکلې ایریا ده زما سره دیر دیر ته څه لاړو سی پی یو د 100 روپو لاړې یعنې دونه روپو مال لاړو دا روپۍ اوس چېرته لاړ شي ځکه دا انټری ما د دیر د پاره وکړله سوات په خپل ځګي پرې خو ځکه چالته انټری د سوات پاره نه شوی دیر د پاره بل سوات سوړې مو سوړه ما 100 روپو دي زه به بیل ته وګورم صحیح ده او نه اماونټ به ولیکم انټر به کوم روپۍ به زه ډایرکټ په سوات کې جمع کړم. مخکې ما تاسو ته خبر وکړه چې یو سوات دی یو سوات کې مختلف کلي دي بیا پکې دکانداران دي نو زما کم یو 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 دکانداري صحیح ده نو زه ته هم چې د سوات خو د دیر ته زما یو بل ګاډی هم لاړو د ډیویډیانې وړې 100 روپو 1,15,000 روپو نو دا روپۍ به اوس چېرته ځي دیر ته فال یو شوي دي دا روپۍ اوس چېرته جمع کېږي دا هم دیر ته ځي ځکه انټري مونږ د دیر لپاره وکړه دلته ټوله خبره زمونږ سره په ایریا باندې ده خو د یوې ایریا ته 50 ګاډي ځي او که یو ځي خو دغه روپۍ به ټولې ځي او په همدغه یو ځای کې به جمع کېږي انټر کا دا دواړه جمع کړئ دا یې موږ
ورسې دی نو چې کوم ایریا د پاره گاډي زی هغه د پاره انټری کوم روپي بزی ډایرکټ آلتا جمع کی پوه نه شوبې بس دې عمره دا اف کنډیشن فارمولا زی دا لګ ګرانی دی خو چې کار ټوکی بیا ګرانی نه دی ښا بس دې عمره دې پرې وټرا